سلامونه خو ګولیدون کوهله دا تاسو ټول برک روغ او سیاو د صحت جامې به پرتن ولري نن درته د واده پاړه جالب مطلب لرم تم دا ویډیو را سره تر پایه وګوري په واده کې د خفګان خوخی او احساساتو پرته یو سنوري ګټ یو حقای هم پټ دي چې خای چې ډیرو کم کسانو ته سرګنوي تازه یوې امریکایي سیړونو خودل چې د واده کړو کسانو عمر او روغتیا د مجرد په نسبت ډیر وي د میشنګن په هنتون سیړونو خودل چې واده د زړه سرطان ناروغیو او خفګان په څیر ستونزو ژغورلو کې مرسته کوي سیړونو له مخې واده په نارینهو کې تر وخت وړاندې 80% او په ښځو کې 59% خطر کموي خو سیړنې دا هم وایي چې دغه ګټه یوازې هغو خلکو ته رسیږي چې دواړه ښځه او خاوند ښې او خوشحاله اړیکې ولري او که د ښځې او خاوند اړیکې خرابې وي نو بیا ډیر جانبي عوارض هم لري د اسلام په مبارک دین کې هم راغلي چې واده د انسان ایمان پوره کوي او د سړي نه پوره انسان جوړوي.